بسم الله الرحمن الرحيم. بھئی ما بری سوشل میڈیا باندې اوس دا کتو نو د سیلاب مبارک خلک دا پوښتنه کوي چې په کلام کې د غلط چا اجازت ورکړي ای سی دا دغه بیا ڈی سی یا دی او څوک څوک یا دی څوک څوک یا دی چې ډېرې سزاګانې په کار دي چې دوی ولې اجازت ورکړی دی دوی به یې پیسې ایستې دي بھائی پہ دے ای سی تو اس گنا نشتا نہ ڈی سے تو گنا اشتا نہ ڈبل ای سی تو گنا اشتا پہ دے کہ واحد منگا پالیٹیشن کے کم حلق دے سیاسی حالا آغد دے مہنیوے کئی آوا کو لسا ساگاری پکار دی کتا سو گو رہے امک کے روزو کی زمون دے چک درے دا وادا دا دغب ہو رہے خوڑ دا کبو کو دا وہو دا زمون دے چک درے دا دریڈار او دا دغت او زمون دا برچڑے دا وہو دا ٹول دا واحد دغا سیاسی خلقو ہی دغه کو دا سیاسی خلقو ہی مخنیوی کو دوی می دغه کو دا دتی مرګری سین کی جگہ دکانوں نے جوړ شو کرش مچینان او دغه لگی دیو نو کتا سو گورے پای کم ٹوٹل سیاسی خلقو مخنیوی کو نو اول ٹوٹل سیاسی خلقو له سخت سزا لانی مگر جاګه چ پسین کی کور جوړی کی او دا ول راغی چې داری کی دو مرته دی واچي چې دت سیاست ور زکه چې د سیاده د ورته پر راځي او کله چې د روډونو کو دا وایي هم سیاسي خلک ولا راځي د خپل یو ورته پر ټول علاقه ته وو برباد کی نو په دې کې ایسی ته او د بل ایسی ته او ډی سی ته دې ته ګناه دغه نشته هغه نو هغه د خپل د قانون لاندې دغه کې حکم به جاری کړي د قانون لاندې به خبره کړي زمونږ ټوټل سیاسي خلکو ته ګناه ده سیاسي خلکو ته سزاګانې به چې کم ځای کې راغی بس دې کور جوړېدو او سیاسي زړی واده راغی مکمل دور واچے عمر خیر دے جیل دا واچے یہ دو دا پانس دو دریو سیاسی خلق دے پانسیانی واو رہے دا دے بہر رہے والسلام.